جلغوزي چې د پکتیا وچو میوو په برخه کې یو ستر نوم لري. په دې ولایت کې کاروباریان وایي که څه هم سږني حاصلات د ګلې او ورښتونو له امله د کمیت له حسابه یو څه کمرنګ، خو د کیفیت په لحاظ تر ټولو اعلی درجه کې دي. دغه راز دوی غوښتنه کوي چې دولت دې ورته د جلغوزیو معیاري ښه کولو او پروسس برخه کې زمینه برابره کړي. پکتیا جلغوزي خو په ټولې نړۍ کې نوم لري. په ټولې نړۍ کې د پکتیا غوندې جلغوزي نشته، بیا خصوصا د درې ولسوالۍ، د زیارې ولسوالۍ، د سمکنۍ ولسوالۍ او د مدخیل ولسوالۍ، دا جلغوزي بیا ټول هغه کې نوم لري. د پکتیا جلغوزي د ټول هیواد په کچه بهترین نوم لري او ډیر ښه حاصل ورکوي، او جلغوزي هم ډیر ترندوس دی او ډیر خلک خوښوي، نړیوال تجاران خوښوي. د پکتیا کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې د جلغوزو د بازار موندنې په برخه کې یې هڅې روانې کړې، څو بهرنیو هیوادونو ته یې په ښه بیه ولېږدوي. بازار موندنې برخه کې د اتاق تجارت او د وزارت تجارت له خوا نه هلې ځلې روانې دي. انشاءالله خارجي هیوادو ته زیات کوشش روان ده چې اکثره جلغوزي خارج هیواد ته په ښه قیمت سره انتقال کړي. د جلغوزیو کاروباریان وایي سږ کال خپلو حاصلاتو ته په دې هیله مند دي چې د تڼاکو شوې لاسو او تویې شوې خولو ثمره به یې عبس نه ځي، او په خپل هیواد کې به یې مستقیما په بهرنیو سوداګرو وپلوري. سږکال خو حاصلات به دلته ښه شي که نه، چې افغانستان مستقیما خارج سږ ولري که نه، مقصد مخکې پاکستان ته تلل په هغه لارو کوچه کې پوه شوې، نو هلته به موږ ته سوداګر ته ډېره ورانه کوله پوه شوې. اوس که چېرته افغانستان خپله مستقیما خارجي هیوادو سږ ولري که نه، نو بیا به موږ ته سوداګر ته ښه پیدا وکړي. د لوی پکتیا جلغوزي به د خوست د غلام خان بندر او دغه راز د پکتیا له همدې سرحدي لارې څخه ګاونډي هیواد پاکستان ته په ناقانونه توګه انتقالېدل، او د هغه ځایه به بیا د دوی په خپل نوم باندې نورو هیوادونو ته د دوی په نوم انتقالېدل. د جلغوزیو تجاران وایي چې اوس دلته په خپل هیواد کې ورته د بازار موندنې زمینه برابره شوې ده، او د چین او د نورو هیوادونو څخه دلته تجاران راځي او په مستقیمه توګه باندې له افغاني تجارانو سره خبرې کوي، او بیا دغه جلغوزي په ښه بیه باندې دوی سره په مستقیم ډول باندې پلوري.